الرابع أنه لو كان كل جسم في حيز لزم عدم تناهي الأجسام، لأن الحيز هو السطح الباطن من الحاوي المماس لسطح الظاهر من المحوى. طالبانو غرض دا شارح رحمت الله علیه دغه عبارتنا سلورم نمبر اعتراض را نقلول دی. هلته مونږ ویلو چې وها هنا ابحاثونه او دلته اوس ابحاث دي، یو بحث پکې دغه دی. خلاصه د دې بحث دا د معترض وایي چې هلکه مخکې تا وویل چې جسم د حرکت او د سکون نه خالی کیږي. جسم کې بخامخه او د دې دپاره دې موجه وویله چې جسم کې حرکت او سکون راځي. نو ولې؟ ځکه تا وویلې چې دا جسم چې دی د نه خالی کیږي د کون فی حیزن نه. دا جسم بخامخه په چا کې وي؟ په یو حیز کې وي. نو چې جسم په یو حیز کې، نو دا کون فی حیزن یا به مسبوقی په کون آخر سره په دغه حیز کې، او یا به دا کون فی حیزن مسبوقی په کون آخر سره په بل حیز کې. که دا کون فی حیزن مسبوق په کون آخر په همدغه حیز کې، نو سکون و. او که دا کون فی حیزن څه شی طالب مسبوق په دغه کون خو په حیز آخر کې، نو دا بیا څه شی دی؟ حرکت. دا وجه تا مخکې وویله. نو دی وی چې دا در سره نه منم چې دا هر جسم دی په حیز کې وي. دا لانجه خو په دې بنا وه چې جسم ته په چا کې فرض کې په حیز کې. نو دی وی زه در سره دا نه منم چې جسم دی په چا کې وي؟ په حیز کې وي. او دا ولی؟ وی که چېرته هر یو جسم په حیز کې شي، نو لازم بشي تناهي د اجسامو. لازم بشي څه شی؟ عدم تناهی د اجسامو. دا اجسام بس شي شي غیر متناهی شي. او عدم تناهی د اجسامو څه شي دی؟ طالب باطل ده. او دا بطلان د چانه راته؟ د کون د جسم نه فی حیزن. الکه دا نقصان سره کم جوړیږي؟ وای تا نه پوښتنه کوم، حیز چاته ویلی کیږي؟ وای حیز عبارت دی د سطح باطنی د جسم حاوینا چې د هغې تماس راغلی د سطح ظاهري د جسم محوا سره. دو جسمونه دي، یو جسم دی هغې ته جسم حاوی وی، او بل جسم دی هغې جسم ته جسم محوا وی. مثلا دا یو جسم دی طالبه، دا حاوی دی په دغې جسم باندې، دلته تا داسې سره کېښودل، نو دا جسم حاوی دی او دا څه شی دی؟ جسم محوا ده. اوس حیز د چا نه عبارت دی؟ وی حیز عبارت دی د چانا د سطح باطنی د جسم حاوینا چې هغه مماسوي د سطح ظاهری د جسم محوا سره. د دې جسم حاوی سطح باطنه کوم یو ده؟ او دا جسم محوا دی، نو د دې جسم محوا سطح ظاهره کوم یو ده؟ دا سطح ظاهره ده، او دا لاندې څه شی دی؟ سطح باطنه ده. او د دې جسم حاویم دو سطحې دي، دا سطح ظاهره ده طالبه، او دا لاندې څه شی دی؟ سطح باطنه ده. نو حیز چاته ویلی کیږي؟ وی حیز عبارت دی د چانه؟ الا سطح باطنه د جسم حاوی چې د دې تماس راغلی د سطح ظاهره د چا سره؟ د جسم محوا سره. نو پدې کې دا یو جسم حاوی، بل جسم طالبه څه شی شو؟ محوا، او دې ته حیز ویلی کیږي. نو خو سوی زه تا نه زه پوښتنه کوم، دی که خدای یو جسم حاوی شو دا بل محوا شه، نو چې دا جسم حاوی شه او دا جسم محوا شه، نو د دې باطنه خو د دې د ظاهر سره ولګي نه تماس راغی. خدا خو یو جسم دی کنه، دام په یو حیز کې دی. ته چې وای هر جسم په حیز کې دی، زه د د پاره د خو د حیز دا که اوس د دې جسم د پاره حیز کوم یو دی؟ دا خو ځان ته یو جسم دی. نو تبا طبعا دا لګیږي چې دلته یو بل شی موجود دی، یو جسم محوا، دا غي یو سطح ظاهره ده او یو سطح باطنه ده، او د دې جسم تعلقه او تماس دا غي چا سره؟ الا
دا غلاندې جسم سر راغلی د دې چې کم باطنه حصہ ده دغه تماس دغه بل جسم د چا سر راغلی د ظاهر سر راغلی او دوانه سره لګېدلی نه وای خچ اغل تاغه بل جسم دی چې دا د دې تماس ور سره راغی نو هغه جسم دی کنه وای او دی او تا مخکې قانون دا کې خود چې هر جسم په حیز کې نو هغه هم په حیز کې وي نو چې هغه د په حیز کې کنو هغه هم طالب اوس شي لري حیز خو عبارت د چانو د سطح باطن د جسم حاوی نه او چې تماس د چا سره راغلی د سطح ظاهر د جسم محوا سره نو هغه جسم دی نو التغه بل حیز غواړي نو چې بل حیز غواړي امدسې پسې ځا یو حیز را پیدا کوا نو لازم بشي عدم تناهی د چا د اجسامو ځکه تسلسل راغی کنه داسې هر یو جسم ګورس شي غواړي یو حیز غواړي او عدم تناهی د اجسامو څه شی دی دا باطل ده نو چې دا باطل ده نو د عدم تناهی د اجسامو د چا نه راتله د کون د جسم نه فی حیزن نو کون د جسم فی حیزن باطل شي او کون د جسم فی حیزن چې باطل شي طالبا نو هر کله چې جسم په حیز کې نشه نو حرکت او سکون نه نه د حرکت او سکون خو هغه صورت کې راتل چې جسم ته په حیز کې واخلي نو کدا مسبوق پچا باندې په دې بل جسم باندې و د یو حرکت مسبوق په بل باندې و په دې حیز کې سکون و کا په بلونو حرکت او سکون دانغه او چې حرکت او سکون دانغه نو هغه خبر استا باطل شول چې لکه جسم حادث دی ولی ځکه د خالی نه د حوادثونو کوم شي چې خالی د حوادثونو نه وي هغه حادث دغه د جسم په حیز کې نشته دی نو چې حیز کې جسم نشنو حرکت او سکون پکې رانغه او چې جسم کې حرکت او سکون دانغه نو جسم حادث نشو چې حادث نشو نو د سره د دلیل لبیخ نه لاړه جوړ شو پوه شوي تاسو په دې باندې اعتراض باندې اوس عبارت ته وګورئ مازم په خلاصي دیوی الرابع سلورم داد انه لو کان کل جسم فی حیزن لکه تاسو چې مخکې ویلی و کچرته هر یو جسم په یو حیز کې راواخلو نو لازمیږي عدم تناهی د اجسامو څه شی براشي اجسام به څه وګرځېږي او د اجسام بغیر متناهی ولې وګرځېږي ځکه لأن الحیز دیوی ځکه دا حیز چې دی هو سطح الباطنو حیز اغا سطح باطنه دا د چانه من الحاوی داغی جسم حاوینا المماس چې داغی تماس راغلی د سطح ظاهر د چا سره د جسم محوا سره دا حاوی دی او د جسم دا څه شی دی سطح باطنه ده دا محوا ده او د سطح ظاهره ده د دې دوانو په باطن او ظاهر سره دی بل سره څه شی راغی تماس نو دا جسم خوشو دا خو په حیز کې شنو زه حیز خورا پیدا شي او چې دغه دی دا بل جسم دی نو دا بم په حیز کې یو تا خو چې هر جسم په حیز کې وي نو اوس د دې لپاره بل حیز پکار دی او حیز خو عبارت د چانه سطح باطن د جسم حاوینه چې مماسي د چا سره نو هغه د لپاره اوس بل حیز پکار دی هغه د لپاره بل حیز پکار دی دا سلسله رواني تر چا پورې لازم بشي کون د اجسام غیر متناهی او کېدل د اجسام غیر متناهی دا څه شی دی طالبا باطل دی دا څه شی دی نو الجواب الک جواب کوي خلاصه د جواب دا معترض وی الک استا اعتراض په هغه وخت کې وارد وی چې مونږ دلته مکان اخستلې او بیا مراد د مکان نه هغه مکان وی چې کوم مکان په نس د چا باندې ده د حکماو باندې ده من مراد د مکان نه هغه مکان نه خلو چې کوم مکان په نس د چا باندې ده د حکماو بلکې مراد مو د مکان نه هغه مکان دی چې کوم مکان دی عند المتکلمین کوم مکان دی عند المتکلمین نو تاسو تعبیرو کې یو ځل عبارت وی معنا کې پکوم والجواب جواب دا دی چې ان الحیز عند المتکلمین الکل ته حیز خبره ما وکړه نو حیز نه عام حیز نه اخلو حیز عند المتکلمین اخلو حیز عند المتکلمین څه شی دی هو الفراغ المتوهم دا هغه فراغ دی چې متوهم دی الذي يشغله الجسم هغه فراغ چې مشغول کړي وي غیلره جسم وتنفذ فيه ابعاده او پاغي کې د جسم ابعاد نفوذ کړي وي پدې کې د جسم ابعاد څه شي کړي وي یو هغه تعریف ته چې تاو کې چالکا حیز چاته وای هلا سطح باطنه د جسم حاوی چې مماسي د چا سره داسې بخیا خلم نه دا ستاله انجه دغه ټکی نه جوړېدله چې حیز د دې شي تکنو دا حیز غواړي
بیا د حیز ابل کابل هم حیز غواړي ابل هم حیز غواړي سلسله هم د سراتلا لازمېدل کون د اجسام غیر متناهي او کېدل د اجسام غیر متناهي زه چې د مکان اخلم عند حیز اخلم عند المتکلمین او حیز عند المتکلمین څه شی دی هو فراغون طالب دا حیز اغا فراغی وهمی دی فراغی یا فراغی متوهمه دی پوکومم یشغله الجسم چه آغا فراغی وهمی جسم مشغول کړی وي آغا فراغی وهمی جسم او څه معنا فراغی وهمی جسم مشغول کړی ابعاد محققه دغه جسم دان نوتلی وی په ابعاد موهومه دغه مکان کې ابعاد محققه دغه جسم دان نوتلی او نفوذ کړی په چا کې په ابعاد محقق موهومه د چا کې دغه مکان کې زما طالب د حیز نه دغه مراد دی الکه دې ته تو ګورئ دلته ګوره فراغ وهمی ورته دي ته خلک ته څه شي وي فراغ متوهمه یا فراغ وهمی فراغ وهمی څه معنا طالب دا جسم دی دا جسم طول لري عرض لري او عمق لري درې واړه لري اوس دغه جسم ما دلته نیولې یا تا دا جسم راواخذ دلته په دې میز باندې کې خودم نو ظاهر کې خو مو تا ته په نظر باندې تنها دغه جسم راځي بل شي نه نو او په دې عقیده باندې و چې دلته ګوره فراغ دی دا جسم چې تکمزي کې دی نو دلته څه شي دی خدا په حقیقت کې دلته فراغ نه دی طالبه دیږي کې هوا پراته ده دا کم ځای کې چې ته دا جسم دی نو په دې کې څه شي پراته ده هوا لطیفه پراته ده چې هوا لطیفه پراته ده نو هوا خو جسم لطیف دی هوا جسم دی حکم جسم ارزي کېشته نو چې هوا جسم لطیف دی نو تا چې دا پیاله راواخستله تا دا په دې میز باندې کې خودل استا ګمان دا دی چې دیږي کې فراغ دی نو فراغ شته طالبه کاری خو فراغ څه شي خو ویني نه ولیکن دلته خو هوا موجوده ده او هوا جسم لطیف دی نو په دې باندې خلک وهم د فراغ کوي وهم په دې چا کوي او حقیقت کې فراغ نه دی خلا نه ده طالبه ملا ده ششته دلته چې هغه هوا ده نو خلک په ګمان او وهم د فراغ کوي نو دې زه تزکه دوی څه شی وای فراغ متوهم وای څه ورته وای فراغ ورته وای حکم فراغ وهمي وهم وای چې دلته فراغ دی کني فراغ خو نشته اصل کې طالب دلته هوا موجوده ده او هوا څه شی دی جسم لطیف دی نو قانون ته وګورخه الته جسم شته دی حکم جسم الا جسم وهمي تا په فراغ خلا متوهمه وشترا ننوتلی الا تا دا پیاله دلته کې خودلا الته هوا موجوده وا هوا جسم لطیف دغه د پاره طول عرض او عمق کنه هر شی ورلره نو چې دا جسم تراغ لیدلته دی کې خوده نو د دې جسم طول د اغیزې د طول سره ولګیده چې الته کم طول موجود و او د دې جسم عرض سره ولګیده نو چې ولګیده نو اوس تعبیر تو کدالان دغه باندې دی اوس مازغه خلاصيږي والجواب ان الحيز عند المتكلمين حيز چاتوي متکلمین هو الفراغ دا آغا فراغ دی چې کم فراغ وهمی فراغ دی کم فراغ څه شي دی یزي کوس فراغ د پیالي دی خودونه مخکې مونږ تاسو خو دی فراغ د فراغ وهمی وای ځکه خلک ور باندې وهم د چا کې د فراغ او حقیقت کې خو فراغ نه دی کنه نو دا فراغ وهمی دی حکم فراغ وهمی ګوره الذي يشغله الجسم آغا فراغ وهمی چې مشغول کړي وي اغه لره جسم وتنفذ فيه ابعاده او ننوتلی وی په دغه فراغ کې ابعاد د جسم څه پکې ننوتلی نو تا چې دا جسم دلته کې خود د جسم ابعاد په فراغ کې ورنه نوتل کنه دا ځای مشغول نه کوسه نو چې مشغول کا دغه شی تحیز ویل کېږي عند المتکلمین حیز دغه دی دوی چې هر شی په حیز کې دی نو دا معنا ده دا معنا نه د چې تماس د چار اغلی الا د جد سطح باطن د جسم حاوی راغلی د جسم محوا سره دا ستا اعتراض معترض ته وی دا په هغه صورت کې واردېدلې کچرته مراد زمونږ د حیز نه هغه حیز وی چې کوم حیز عند الحکما دی بلکې مراد زمونږ د حیز نه دغه حیز دی فراغی الا متوهمه چې جسم هغې لره مشغول کړی وي په دې باندې پوه شولئ دا خبره نوره ختمه شوله ولنډه دا چې دی درته ثابته کړله چې اعیان او اعراض دواړه څه شی دي
ذکر چې دلایل به کمزوري وو ځینې او ځینې پکې قوي، خو حادث دي، عینم حادث دی او عارضم حادث دی، اعیانم حادث دي او اعراضم حادث دي. نو ستاسو لاندې راشي د عبارت یو ځل وی وضاحت کوو. ولما ثبت دی هر کله چې ثابت شو دا خبره چې ان العالم محدث، عالم څه شی دی؟ ومعلوم، او دا خبره معلومه ده چې ان المحدث لا بد له من محدث، د محدث لپاره څه پکار دی؟ محدث پکار دی. ضرورت امتناع ترجح احد الطرفي الممکنه، د وجد ضرورت د چانه د ترجح د یو د طرفینو د ممکن نه، من غیر مرجح، بغیر د مرجح نه. نو ثبت ان له محدثنا، ثابت ده شدا خبره چې د دې عالم د پاره محدث ته دی. دی عالم د پاره څه شته؟ د دې سمانا د طالبہ خلاصه د عبارت ته دا جوړیږي چې مخکې تا دا او پیژندل که عین دی راواخسته او که عرض دی راواخسته، او د دې عین او عرض دواړو تعبیر دوی په ممکن سره کوي. په چا سره کوي؟ اعیان او اعراض ته څه وایي؟ ممکنات. نو چې اعراض او اعیان دا ممکنات دي او په امکان کې طالب امکان خاص، نو په امکان خاص کې وجود او عدم دواړه مساوي. تاسو تعبیر د تعریف د امکان خاص کړي چې په کې سلب د ضرورت وي د چانه، سلب د ضرورت پکې د جانبینو نه راغلي دي ته امکان خاص ویلې کېږي. یعنی په دې کې وجود او عدم د دې دواړه څه شي برابر. خو یو ټکی ځان سره یاد کا، په امکان خاص کې اصل طالب هغه څه شي دی؟ عدم دی. وجود او عدم پکې دواړه برابر دي، خو اصل پکې عدم دی. یو وخت داسې و چې نشته دوی او د نشت نه بیا څه شی شول؟ شته شول. د نشت نه څه شی شول؟ نو چې هر کله دا ممکنات دي او په ممکن خاص کې وجود او عدم دواړه سره څه شي دي؟ برابر دي. نو اوس قانون داسې پکار دی چې دا د ممکن وجود دی چې په عدم ترجیح ورکړه، دواړه خو سره یو دي، مساوي دي. وجود او عدم د دې دواړو د ممکن سره مساوي دي. نو چې وجود او عدم دواړه سره برابر دي او سره د دې چې اصلا پکې عدم دی، اول نه نشته دا نه چشته بیا نشته وي، نه اول نه نشتی، اصل په ممکن خاص کې عدم دی. نو چې اصل پکې عدم شو، اوس چې ترا لګيږي او د دې ممکن خاص وجود ته په دې عدم باندې ترجیح ورکې، نو په دې صورت کې لابد من مرجحنا، یو مرجح خو پکار دی چې د دې ممکن وجود ته په عدم باندې څه شي ورکی؟ ترجیح ورکی. سوالي ځکه ممکن ته خو عدم وجود دواړه سره څه شي دي؟ یو شي دي. نو چې دواړه یو شي دي او څوک را لګيږي د دې عدم ته په وجود څه شي ورکی؟ تر وجود ته په عدم ترجیح ورکی، نو دلته مرجح پکار دی. او کچیرته مرجح را نشي نو څه به لازم شي؟ ترجیح بلا مرجح براشي، او ترجیح بلا مرجح چې دی دا باطله ده. سلم کې موږ او تاسو دا وضاحت وکړه. ممکنات چې د عدم نه وجود ته راغلي، نو یو رایه د اهل حق ودلته د کندي مناسب اولم ویلی و، یو رایه د اهل حق ودلته، او یو رایه د چاوه د اصحاب الاتفاق و یا د اصحاب الوقت والاتفاق و جهره بلاوه. اغي دا ویل چې الکه دا وجود د ممکنات دا په سبب موجوده سره نه دی، ممکنات دا په سبب موجوده سره نه دی پیدا شوی. او منګ اهل حق دا ویلی چې وجود د ممکناتو دا په سبب موجوده سره دی. ممکنات چې د عدم نه وجود تراغلی دي، نو دلته سبب موجوده موجود دی. نو چې سبب موجوده موجود دی، نو طالبا هغه سبب موجوده سوق دی. رستو وی والله تعالی دا دومره خبره وا چې دا د ممکنات وجود چې د عدم نه دوشته شوی دي، نو دا په سبب موجوده سره دي، دوی د پاره موجود شته. ولیکه د دې ممکناتو د پاره موجود را نشي، نو شارح تاسو ته دلیل وویلی په نمط د قیاس اقترانی سره اشاره ورته وکړه، خو تاسو د بیرون نه وای په دې طریقه وَلَوْ لَمْ يُوجِدِ الْمُمْكِنَاتُ بِسَبَبٍ مُوجِدٍ. ویلکه کچرته دا ممکنات د عدم نه وجود ته په سبب موجوده سره را نشي، نو څه شی بشي؟ للزمت ترجیح بلا مرجحنا، نو لازم بشي ترجیح بلا مرجح. لكن التالي باطل فالمقدم مثله، تالي خو باطل ده، نو مقدم څه شی دی؟ ترجیح بلا مرجح باطل ده. نو چې ترجیح بلا مرجح باطل شو، نو مقدم مثل مقدم څه شی و؟ پیدا کېدل نه پیدا کېدل د چا؟ د ممکناتو په سبب موجوده سره دا باطل شو. نه پیدا کېدل د ممکناتو په سبب موجوده سره دا باطل شو. نو چې دا باطل شو، ترجیح بلا مرجح څه شی شوله؟ دا باطل شوله. اوس دې تراشي چې هر کله خبره دسی شوله چې د دې ممکناتو د پاره اوس موجود شته، سبب موجوده شته، او دلایل نور موږ په سلم کې ویلی و. نو الکه دا سبب موجوده د ممکناتو څوک دی؟
نو دا عبارت یو ځل تاسو وای بیا نو دی وای ولما ثبت ان العالم محدث ومعلوم ان المحدث لا بد له من محدث ولي قياس اقتراني مرتول ضرورة امتناع ترجح احد طرفي الممكن من غير مرجح نو ثبت ان له محدثنا ثابت خوشو چې محدث خلري سبب موجوده خلري او اوس سبب موجوده سوق چې د دې ممکن وجود ته په عدم باندې ترجیح ورکړی دا نو طالب بدل ته چې ده دوه احتمال دي احتمال یو احتمال دا دی چې خالق د عالم دی د جملې د عالم نوي یو احتمال دا دی چې خالق د عالم دی د چا نوي د جملې د عالم نوي او غدم حادث وي دا یو احتمال شو او دویم احتمال دا دی چې موجود د عالم دی د چا نوي د عالم د دایرې نه بیرون وي دا دویم احتمال نه هر چې د اول احتمال دی چې موجود د عالم خالق د عالم دی د جملې د عالم نوي او غدم حادث وي یو دا شو او بل دا چې خالق د عالم دی قدیم او واجب وي حادث دی نه وي قدیم تعریف څنګه تاسو کړی دی چې چاته ویل کېږي مسبوق بالعدم ته وایي او بل شرط پکې دا دی چې واجب به وي واجب څه معنی یعنی ضروري الوجود به وي څه به وي ضروري الوجود به وي د دشتواله به خامخا ضرور وي یعنی د ذات ته وجود په خپل راغلی چا به د ذات ته وجود نه وي ورکړی چا به دغه ذات ته وجود نو چې کله دا دوه احتمال شول یو دا چې موجود د عالم نه جز وي او عالم کې د دن نه دویم دا چې د عالم نه دی بیرون وي قدیم دی هم وي او چې واجب الوجود دی واجب الوجود څه معنی ضروري الوجود ضروري الوجود څه معنی چې د وجود ضروری دی او د نشت نه د نشتوالی نه فساد راځي د نشتوالی نه فساد او دا وجود د ته چا ورکړی نه دی نو چې نه دی ورکړی نو اولنې احتمال څه شی دی باطل دا ورستونه احتمال څه شی کومو تاسو دلته ثابتو اولنې احتمال باطل دی اله او دویم احتمال ثابتو په څه طریقې ثابتو تاسو سورۃ لاندې ګورئ والمحدث للعالم هو الله تعالى محدث عالم څوک دی الک جز د عالم نه نه خبر رستو کو محدث د عالم الله تعالی دی نو الله تعالی ای ذات الواجب الوجود محدث عالم اغه ذات دی چې واجب الوجود دی معنا ضروری الوجود دی الذي يكون وجوده من ذاته اغه ذات چې وجودي من ذاته دی یعنی د توجود چانه دی ورکړی ولا يحتاج الى شيء اصلا او د محتاج نه دی یو شی ته هم بالکل یو شی ته هم نه دی محتاج ولی اذ لو كان جائز الوجود لكان من جمله العالم وکچرتا دا عالم چې د جملې د چانشي جائز الوجود چې جائز الوجود څه معنی یعنی ممکن شي څه شي طالبہ واجب نشي نو دا د جملې د عالم نشي نو د کې دا صلاحیت نشته دی چې د محدث او مبدی د عالم شي ولې کې صلاحیت نشته مع ان العالم اسم لجميع ما يصلح عالما على وجود مبدئ له سرد دینا چې عالم نوم دی د پاره د اغه چې پاغي کې صلاحیت وي چې دا د عالم شي په وجود د مبدئ باندې په وجود د چا باندې د مبدئ باندې چې شادي تاسو شي ور کړی دی دا دلیل موږ تاسو رستوي خپل صرف ځان کوی کوي وای کچرته مبدئ د عالم طالب څه شي عالم شي مبدئ د عالم څه شي عالم خو جایز الوجود دی نو چې عالم جایز الوجود شنو دغه جایز الوجود مبدئ د چا نشي ګرځیدلای د بیرته د عالم د جایز الوجود نشي ګرځیدلای ولی نشي ګرځیدلای وای ځکه عالم نوم دی د هغه شي د پاره چې دا شی په بل باندې علامه وي علم چا دی علامه وي کنه عالم تعلم زکوي چې مونږ د علامه د وجود د چا باندې د باری تعالی باندې نو دې تعلم زکوي او عالم تعلم پم د قنیت باندې ویل کیږي نو عالم هغه شی دی چې داسې شی علامه وي په وجود د چا باندې د مبدئ اوس کا مبدئ د عالم من العالم شي نو لازم بشي کون د شی علامه علی نفسه او کون د شی علامه علی نفسه چې دا باطل نه یو شی چې علامه وي په چا علامه وي په بل علامه کې په ځان علامه او دې صورت کې لازمي کې کون د شی علامه په چا باندې په خپل ځان باندې کون د شی علامه په خپل ځان باندې دا څه شی دا باطل عبارت معنا دا تاسو ته ګورئ مع ان العالم اسم لجميع ما يصلح عالما دا عالم چې د نوم د ټوله غڅ د پاره چې پغي کې صلاحیت د عالم وی علی وجود مبدئ له په وجود د مبدئ باندې له
وقریب من هذا ما يقال چې مبدئ د ممکنات بأسرها لابد يكون واجبا ولی اذ لو كان ممکنا کچرته موجود دا مغه تعبیر ده که موجود د ممکن شي نو لکان من جمله الممکنات خدای به ممکن وي نو چې دا ممکن شنو طالب د پاره خپل بل موجود پکار وي اب ممکن وي هغه خپل ممکن د وجود او عدم برابر دي دغه د پاره بل موجود پکاري هغه به ممکن وي دغه د پاره وجود او عدم به برابر نو تسلسل براشي نو فلم يكن مبدئ لها نو دا دغه د پاره څه شي نه جوړیدل مبدئ نشي جوړیدل نو چې مبدئ نشي جوړیدل نو لا محاله مبدئ د عالم بسوک واجب وي نه ممکنه که واجب شي تسلسل غازي نل تعالی د برهاني تطبیق چې دوی ذکر کړی تسلسل د ابطال د پاره ان شاء الله تاسو سبا دلیل وایم که خیر